د موږ د ننګرهار وطن دی د یخ درک پکې نه لګېږي د وچکالۍ وطن دی. والا دا خو خیر زړه مې خوږېږي ما ته یادېږي باران ورېږي ما ته یادېږي او ډاکټر اسد بنه پري موسم دی او باران ورېږي ما ته یادېږي همداسې شعر. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. امید لرم چې تاسو ټول روغ او جوړ اوسئ. هغه هیوادوال چې د هیواد په دننه یا هم د هیواد څخه بهر ژوند کوي هیله لرم چې ټول روغ او جوړ اوسئ او د صحت جامو پر تن وي. زه محمد ذکي حکیمي د کلرز اف افغانستان د یوټیوب چینل څخه یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې یم. قدرمنو دوستانو زه نن راغلی یم په جلال آباد ښار کې تالاشۍ چوک ته. نو دلته راغلی یم چې د خپلو هیوادوالو څخه لیدنه وکړم او تصویرونه یې له تاسو سره شریک کړم. دلته زموږ هیوادوال په لویو او وړو کاروبارونو مصروف دي او حلال رزق پیدا کوي. نو تر پایه پورې زموږ ملتیا وکړئ او هیر مو نشي چې زموږ چینل ځان سره هم سبسکرایب کړئ. قدرمنو دوستانو زه تالاشۍ چوک ته نږدې یم تالاشۍ چوک سره یم. نو زما چپ لاس خواته چې دی دا چې دی تورخم او بیس خواته تللی زما بل طرف ته د چوک تالاشۍ بل خواته چې مخابراتو ته تللی ده. ښي لاس ته چې دی لغمان اډې خواته تللی او پورته خواته چې دی فارماډۍ سمیت ته تللی. قدرمنو دوستانو بیا هم ستړي مه شئ. دلته د یو مشر تر څنګ راتاو شولو چې دلته په چوک تالاشۍ تر څنګ دغه د خوراکه فروشۍ کاروبار کوي. نو دې سره به خبرې کوو. سلام علیکم. وعلیکم السلام. شکر دی مننه. تاسو خاص دی؟ شکر دی الحمدلله. زموږ لیدونکو ته ځان معرفي کړئ. نوم به خان محمد شینواره دی د جلال آباد ښار ننګرهار ولایت د جلال آباد ښار اوسېدونکی یم. ډېر ښه. څومره وخت کېږي چې تاسو په دغه ځای کې دغه یو کوچنی شانتې کاروبار کوئ؟ تقریبا یو 3 کاله خواوشا کېږي دلته یو کوچنی کاروبار مو شروع کړی دی. ډېر ښه. وضعیت څنګه دی؟ روزګار څنګه چلیږي؟ شکر الحمدلله. د تېر په څېر باندې لږ څه دغه راغلی دی تغییرات کې راغلی دي. لږ بازار خرابه شوی دی خاطر ګرمي هم ډېره شوې ده د خلکو بیروبار لږ کم شوی دی د پخوا نه د ګرمۍ د وجې. نور الحمدلله کاروبار خسته روان دی او خوشحاله یو تر راضي یو تر. اوس خو د ګرمۍ سیزن هم دی نو د نوشابه او د یخ شیانو به ډېر څه ورته وایي بازار به یې ډېر ګرم وي. او بالکل روزانه د ګرمۍ موسم دی او انرژیان هم ښه وځي او هغې سره څنګه د اوبو چې دی د اوبه مدني اوبه د دې کاروبار ښه دی. اوبه خلک ډېرې اخلي ځکه چې یو اقتصادي دی 10 روپۍ بوتل دی او بل ډېرې وځي اوبه بیا هغې سره څنګه هیټ دی او دا نور انرژیانې دي دا مو سره وځي. یو جالبه خاطره لري په دغه برخه کې ځکه دغه دکانداري ټول د جالبو خاطرو څخه ډکه ده. بالکل روزانه جالبه خاطره خو فی الحال په یاد نه راځي. او یو ورځ مې دوکاندار یو مشتري ته مې هغه ورکوه بوتل هغه ووایي چې هغه راته راکړه د اوبو بوتل راکړه چې ورته ورمه که هغه تش و هغه سوری راغلی و. بعضې کاټنې دي شرکت والا کیا چې خو سر یې بند کړی هغه چې واچول بېرته راپسې راوړو چې دا خو سوري راکړي ته راته. ما بخښنه غواړم دا خو زما غلطي نه وه او هغه سړی ډېر داسې دغه نه راغلی و ډېر په کار شو که نه نږدې و چې ما سره یې جنګ کړی وی. خو بس دغه یو بیا د اوبو بوتل بېرته ورته بدل بالکل بدل مه کړه ورته نور مو ورته ورکړم چې اوس یې چک کړ چې بیا سوری نه یې چېرته که نه. الله دې خوشحال لره. په پای کې زموږ لیدونکو ته څه پیغام لري؟ بس لیدونکو ته پیغام دا دی چې د ګرمۍ موسم دی او کوشش وکړئ چې ځان یخ وساتئ او په زور چې کار کوي ښار کې هم کار نه وي ضرورت نه وي مه راوځئ. کوشش وکړئ ځان یخ وساتئ او خپل صحت ډېر پام وساتئ چې مریضان نه شئ. مننه وروره. الله دې خوشحال لره. کور ودان. مننه چې راغلې. دوستانو بیا هم ستړي مه شئ. ما سره تر څنګ ولاړ هغه ورور دی چې دلته په چوک تالاشۍ تر څنګ یو لوی شانتې کاروبار لري. نو دوی سره به خبرې وکړو. سلام علیکم.
سلام علیکم سلام ارسنا تاسو د چینل لیدونکو ته اوریدونکو ته د نبی کریم پاک توفه وړاندې کوم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. الله تعالی دې وکړي تاسو به مخې لیدونکي به مخې. علیکم السلام. سلام ته دې مننه وروره. تاسو خاص یې صحت مو ښه دی؟ کور مو ودان خوشحاله اوسئ. الله نه راضي او شکر دی تر دې دمه ښه اوسئ. ګرمي سره څنګه یې په دغه شپو ورځو کې؟ دا والا نو مختی و ننګرهار مثال دیږي بخار ورسره مختی و مبارزه کوو فایټ کوو ولاله روزي ګټو انشاءالله ورسره ښه یو. اما خبره ده که نه چې شپږ میاشتې همیشه بهار او شپږ میاشتې دیږي بخار دیږي بخار. ډېر ښه. وروره زموږ لیدونکو ته ځان معرفي کړه. زه خو تورات خاکسار یم د افغانستان. بیا په افغانستان کې ولایت ننګرهار دغلته د یو جوس کاروبار مې دی چوک تالاشي کې چې لیدونکي ګوري تاسو خپله مې ګورئ دغلته یو کاروبار مخې ته روان کړی دی. الله په خپل فضل او کرم سره الله نه راضي یم الله دې راضي شي. خاکسار صاحب دغه د مستو کاروبار هم ستاسو دی؟ بالکل هو دام یو څانګه زمونږ ده چې تره مې دی خپله او دام د جوسو کاروبار دی. تاسو یې ګورئ خو بیا ډېر زیاتره نو د جوسو کاروبار ته زمونږ مخه ده دی کوم خپله ځکه اوس خو د جوس سیزن دی نو ځکه ګرمي موسم دی او خلک ډېر به خوښوي. بالکل دا خو دا یو شي په ننګرهار څه په هر ولایت کې د خپل شي سیزن معلومي. خو موږ چې دا کوم جوس ورکوو کوم اقتصادي په نرخ باندې ښه دی نو دا بیا هم ګرمي کې ورکوو هم په یخنۍ کې او مینهوالې سکي. فی ګیلاس قیمت څو افغانۍ ده؟ 10 روپۍ دی فی ګیلاس افغانۍ. دا کوم چې تاسو ګورئ تاسو په وړاندې ډکوي او خلک ولس یې څکي په 10 روپۍ دی قیمت دی. ډېر ښه وروره کوم جالبه خاطره کوم ټوکه کوم شعر چې در سره زموږ لیدونکو سره شریک کړه؟ جالبه خاطرې خو په افغانستان کې ټولې جالبې خاطرې دي او شعرونه هم ټول شعرونه دي. خپل شعر خو همداسې شی نشته دی او جالبې خاطرې همدغه جالبې دي موږ دپاره چې دا اوس یې کوم دلته ګورو چې په دې تر څنګه بله ورځ موږ خپله جوس جوړولو او یو ملګری راغی ویل لږ بوره پکې زیاته که نو هغه زموږ شاګرد یو د بورې په ځای پکې صرف یا پوډر پکې اچولی وو نو ډېر راته جالبه و. نو هغه هلک ووایي دا خو د خوږوالي په ځای زک کوي. هغه چې ما ولیدو نو هغې کې صرف پوډر یې اچولی وو. والله واقعا جالبه خاطره وه. بیا هغه پوه شوی نه و چې دې کې صرف دي. بیا چې کله یې څکلو په هغې وړاندې هغې زګ وکړو په جوسر کې جیک کې هم زګ یې وکړو لکه ټولو ته هم نه و جوړ کړی. هغې فقط یو ځانګړی یو ګیلاس غوښتلو وایي دې کې لږ بوره راته اضافه کړه. هغه زمونږ یو شاګرد ورته بورې په ځای موږ د دې صافي او د ګیلاس دپاره ظرفشویان دپاره کوم دا ګیلاسونه صافیان دپاره چینځي صرف او پوډر هغه یې په جیب کې واچول نو چې ما ولیدل هغې کې پوډر و دا ډېره زیاته جالبه وه. واقعا همداسې ده. الله دې پکې خیر او برکت واچوي وروره. کور ودان مننه کوم خوشحاله اوسئ. د ټولو مؤمن مسلمانانو د افغانانو کاروبار حال مال کې دې برکت واچوي الله دې راضي شي. تاسو نه مننه کوم چې رالم لیدونکو تاسو نه مننه کوم چې در سره تعقیب مو کړلو هم لیدلو هر وخت هم تعقیب کوئ هر وخت هم وګورئ موږ په خدمت کې یو امرور کور رمضان خیر اوسې مننه. الله دې مل شي. قدرمن لیدونکو ما سره یو تر څنګ ولاړ بل مشر دی چې دلته فکر کوم د چولو د لوبیا د دغو کاروبار کوي. سلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. څنګه ورور جانه صحت د ښه دی؟ شکر دی الحمدلله. بس په دعا دی دا مهاله به شو ان شاء الله. نوم مبارک دی؟ نوم بدر منیر عادل دی. بدر منیر عادل وروره څنګه وروره؟ شکر دی وروره. بس کاروبار څنګه روان دی؟ الحمدلله بیخي ښه روان دی. بس او نور په کلن کې زموږ هیوادوالو ته څه پیغام لري؟ کلن کې بس دغه په هیوادوالو ته دا هغه لرو چې یو موټی شي یووالی اختیار کړي یو د بل تر شا ودرېږي. داسې نه چې خدای نخواسته چې خپل دولت سره هم ودرېږي یو موټی شي چې څوک موږ باندې راونخېږي یا جنګونو د لارې نه یا بل څه د اقتصادي د لارې نه یو بل ته بس لاس ورکړي یو موټی شي یووالی اختیار. خوشحاله اوسې وروره. الله دې لره ژوندی اوسې. کور رمضان خیر.
قدرمن لیدونکو بیا هم ستړي مشي تاسو ته بهتره معلومه ده چې تالاشۍ چوک ته څیرمه د صرافۍ مارکیټ هم دی. بیا د مارکیټ څخه بهر دلته زموږ ورونه دي چې د صرافۍ کاروبار کوي، صرافي کوي دلته. نو دې سره به خبرې کوو. سلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمت الله. ورور جانه څنګه یې؟ صحت ده ښه دی؟ الحمدلله شکر در وته ښې شپې ورځې ښې دي. مننه الحمدلله. ځان زموږ لیدونکو ته معرفي کړئ. زه هدایت الله یم د لغمان ولایت څخه او د ننګرهار اوسېدونکی یم. ډېر ښه وروره. څومره وخت کېږي چې دغه د صرافۍ کاروبار کوي؟ وروره دا تقریبا 8 کاله برابرېږي. 8 کاله. په دغه دومره وخت کې څومره افغانۍ به تبادله کړې یا څومره ډالر؟ بس راکړه ورکړه د وروره په 15 لکه او 3 لکه 2 لکه نو د ورځې برابري د راکړه ورکړه چې څومره ډېره وي هغومره تبادله یعنې پیسې زیات دي. او په اوس وخت کې کوم پیسه ډېر دی؟ یعنی کوم افغانۍ ډېرې دي، کلدارې ډېرې دي، ډالر ډېر دي؟ یعنې اوس وخت کې خپل ولایت هم د خپل ملک هم د افغانۍ ډېره ده په افغانستان کې او خپل استعمال زموږ د ستاسو ټولو افغانۍ ده. بالکل. یو ډالر اوس 100 افغانۍ کېږي؟ بس تقریبا نو 80 او 50 پیسې تبادله کېږي. 80 او 50 پیسې. کله چې دا ډالر پورته کېږي ښکته کېږي دا په اولیه موادو باندې تاثیرات لري؟ او نو که نن سبا موږ تاسې وګورو دغه ډالر جګېدل دا تقریبا نن سبا تجاران چې وګوري هغې خو خپل د 1 روپۍ ګټې لپاره دغه خپل مواد که اوړه دي که غوړي دا له ډالر جګ شو نو خپل مواد کوم یو چې دي لکه اوړه غوړي دا هم ورسره اوچتوي. دا د ډالر جګېدل لوی علت څه شی دی وروره؟ لوی علت نن سبا سیاسي یا اقتصادي مشکلات که اقتصاد د په خو باندې روان نو دا به لاندې راځي او که چېرته اقتصاد د خراب نو حتما هغه کرنسي د یو ملک دا په خرابېدو باندې. بالکل همداسې ده وروره. کوم جالب خاطره لري وروره؟ دغه تبادله د پیسو تبادلې دي. بس نه جسته به جالبه خاطره نه لرم. کوم شعر کوم ټوکه چې زموږ هېوادوالو سره شریکه تر څو هغوی هم دغه خپرونې څخه خوند واخلي؟ بس نور همدغونه به صحیح. بس کور دې ودان وروره. خیر اوسې کور ودان. مننه. قدرمن لیدونکو بیا هم ستړي مه شئ. ما سره تر څنګ ولاړ ورور دی چې د الوبالو د شربت کاروبار کوي. سلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمت الله. وروره ښې جوړې؟ مننه ورور جانه. تاسو خاص دی؟ مهرباني آباد چې تاسو خاص دی. کو رمضان زموږ لیدونکو ته ځان معرفي کوي. زه وروره قدرت الله یم د ننګرهار ولایت د بټي کوټ ولسوالۍ اوسېدونکی یم. د بټي کوټ ولسوالۍ اوسېدونکی. په اوس وخت کې فکر کوم د هندواڼو سیزن دی بټي کوټ کې. بټي کوټ کې ماشاءالله هندواڼې خټکي او دغه سیزن دی اوس مهال. ځمکې لرئ هلته؟ هو ځمکې هم شته الحمدلله. سیند غاړې کې بس دا هندواڼې هلته هم کرلي دي. کرلي څه وخت ښار ته راوړې؟ موږ ته یې کله راوړې؟ بس هندواڼو خو موږ راوړي دي خرڅوی نورې په ختمېدو دي ځکه دې نه بعد هوا ګرمه ده. زموږ برخه پکې شته دی؟ ولې نه هر وخت کې راتلی شي وروره. کور دې ودان وروره. خیر اوسې. څومره وخت کېږي چې دغه د الوبالو د شربت کاروبار کوي دغه دلته؟ دې خو وروره داسې ووایه چې 15-16 کاله کېږي چې همدلته شربت خرڅوو او اوس مهال یو 2 میاشتې کېږي چې د دې سیزن شروع شوی. همداسې ده وروره. وروره کوم جالبه خاطره کوم ټوکه کوم شعر وی زموږ لیدونکو ته وړاندې کړه؟ او شعر خو څه وایم نه راځي شعر. نه یو دانه خو راځي داسې زړه کې دی داسې خولې ته دې راوله. وایي دا ځل یو شعر دی وایي زړه مې خوږېږي ما ته ته یادېږي باران ورېږي ما ته ته یادېږي او ډاکټر اسد به نه پري موسم دی او باران ورېږي ما ته ته یادېږي. همداسې شعر دی والله که فکر نه مې ووت. ډېر ښکلی. مین خو نه یې وروره؟ والله مینه هم کړې ده خو په مینه کې څوک کامیاب شوي دي. او ته شوی یا نه؟ یاره زما به باب چې زه به ناکام شوی یم. دا ولې؟ بس دا د الله تعالی فیصلې دي. باید هر انسان بې صبر وکړي او استقامت وکړي. اوس د حالت څنګه دی؟ واده دې کړی یا نه؟ هو الحمدلله واده مې کړی دی. شکر دی. خوشحاله یې اوس؟ الحمدلله الله نه راضي یم. بس شکر دی زموږ سات تېرېږي فعلا.
بس الله دې په کاروبار برکت واچوي وروره څه پیغام لري په پای کې زموږ لیدونکو بس الله مباد لره خوشحاله اوسئ ټول ته زما د خوا سلامونه او خدای مو ژوندي لره چې زموږ سره مرکه وکړه خوشحاله اوسئ رمضان وروره خیر اوسې برباد پسکې درته ژوندی اوسې مننه خیر قدرمن لیدونکو بیا هم ستړي مشئ ما سره تر څنګ ولاړ یو کاکا دی چې دغه د تازه میوو کاروبار کوي سلام علیکم وعلیکم السلام څرنګه چې زه اشناګل د خوږیاړو اوسېدونکی فعلا په چوک تلاشۍ کې د تازه میوو کاروبار کوم لکه زردالو امونه شفتالو الوچه او داسې نور لکه الوبالو ګیلاس او دا تازه میوو کاروبار کوم فعلا او تقریبا زما دا د کاروبار د ریړې په سر کوم دا 15 کاله کم زیات کېږي چې دا قسم روزګار مې دی ډېر ښه کاکا جانه څنګه دی کاروبار د الله نه راضي یم او پکې شکر دی وخت مې پکې تېرېږي او ګرمي سره څنګه یې بس ګرمۍ شته د الله رحم دی ګرمي ښه ډېره ده او یخني پکې درک نه لګوي والله خو بس د ګرمۍ موسم دی نو د ګرمۍ موسم خدای د الله پاک بارانونه په موږ ودرولي دا زموږ خپل عملونه دي والله بس الله دې په موږ ټولو باندې رحم وکړي امین شپې ورځې څنګه تېرېږي دغه کاروبار دی مشتریان شته دي نشته یاره فعلا د الله رحم دی مشتریان لرو خو د مشتریانو اقتصاد اوس دی په شی کاروبار یې نشته دی او چې راشي شکایتونه ډېر کوي لکه مخکې چې مثال یو من وړه اوس به 1 کیلو یا 2 کیلو به وړي یاره اوس کیلو چې وړي م هغه ډېر په تکلیف یې وړي هغه موږ ورباندې ډېر په زور ورباندې وړو کاکا جانه کوم جالبه خاطره هغه چې زموږ لیدونکو سره زموږ جالبه خاطرې دغه دي که نه چې موږ دغه وطن دی موږ وایي آمیش بخار بخار وطن دی موږ ننګرهار وطن دی د یخ درک پکې نه لګېږي د وچکالۍ وطن دی والا دا خو خیر خدای پاک به رحم وکړي بس دغه ګرمۍ موسم دی نو په ټولو باندې دی امین الله پاک هغه وخت کې رحم په انسان باندې کوي چې ته په چا رحم وکړې په تا به الله پاک وکړي بالکل همداسې ده کاکا جانه خوشحاله اوسې الله دې لره امین تاسو سره مننه خیر اوسې قدرمنو لیدونکو زموږ د خپرونې پای شیبې دي دغه یو کوچنی شانتې خپرونه وه چې د جلال آباد ښار د چوک تالاشۍ څخه تاسو ته برابر کړم تر بل خپرونې پورې چې زه محمد ذکي حکیمي د کلرس اف افغانستان د یوټیوب چینل څخه ستاسو حضور ته راځم تاسو په لوی رب سپارم الله مو مل شه قدرمنو دوستانو زموږ چینل ځان سره سبسکرایب کړئ ویډیوګانې مو لایک کړئ او د خپلو ملګرو سره شیر کړئ والسلام